موږ په خوشوب لر غلی مو چې دلته خلکو نه تپوسونه وکړو چې په دا لوکا کې څومره سہولات دی چکر والا رسی یا نه رسی و کم چکر والا چې رغلی دا غونه مو پښتنه وکړو چې په کمو تکلیفونو سره ورسو یا په سہولات سره ورسو کم زوینه چې کم دی کم زوینه ولدل کم زوینه پکې خوښ شول یو مشمر صاحب دغه لوکې ری شعر سره مې لو شو ډیر ذهن شاعر دی ډیر ټیلنټ دی پکې ډیر زبردست شعرونه مولا دغه ویډیو نه مخکې ویل موږ یې غونه ان شاء الله یو څو شعرونه ورو څنګه مالې لو شازام دغه زو وسیدونکې شعر خورته وای کنه اوس مې لو پرې نه لاس اغستلې واه واه اوس مې لو پرې نه لاس اغستلې اوس د ملازوی سره جمعه ته ځم اوه شاباش شاباش بل تازه بل نه ته وای ملنګ اوس په یارانو کې ماران پی جنم واه واه ملنګ اوس په یارانو کې ماران پی جنم اوس مې چیلنج ورکړې ټول لا پجار لګدما لګدما